پاک افغان سرحد سره نږدې چمن پریس کلب مخې ته پولیس نکابندۍ باندې ترهګرو ډزې کړې دي. ډزو په پیښه کې یو پولیس اهلکار ژوبل شوی دی. جوابي ډزو کې یو حمله کوونکی وژل شوی او دویم ترهګر په تیښته کې کامیاب شوی دی. تاسو خبر درکوو پاک افغان سرحد سره نږدې چمن پریس کلب مخې ته پولیس نکابندۍ ترهګرو ډزې کړې دي. په ډزو پیښه کې یو پولیس اهلکار ژوبل شوی دی. جوابي ډزو کې یو حمله کوونکی وژل شوی او دویم ترهګر تیښته کې کامیاب شوی دی. تاسو له اهم خبر درکوو پاک افغان سرحد سره نږدې چمن پریس کلب مخې ته پولیس نکابندۍ ترهګرو ډزې کړې دي. په ډزو کې یو پولیس اهلکار ژوبل شوی دی. جوابي ډزو کې یو حمله کوونکی وژل شوی او دویم ترهګر په تیښته کې کامیاب شوی دی.